مننه د صدر صاحب په اجازه باندې د غزل نمخ کې یو شعر دی حسرت صاحب وی چې د ګیدړ په شان اخکار پس لمون کړي دی چې د ګیدړ په شان اخکار پس لمون کړي دی نن را ته خلکو ځان نظمري جوړ کړي مننه غزل دی چې ته سوای چې دا سسړې دی ته سوای چې دا سسړې دی په ټولو خلکو کې دا خسړې دی او ولې زماز رب پر نیوی ماین ولې زماز رب پر نیوی ماین په زړه صفا لکه وبسړې مننه او چې جدا کړی یو مونږه دوانا چې جدا کړی یو مونږه دوانا دا چې روان دی دا هغه سړې دی مننه او پسر شملې د صدر پوغا پسر شملې د صدر پوغا دا سړې خامخه د غره سړې دی مننه چې پسر شملې د صدر پوغا دا سړی خامخا د غره سړی دی او سبې وسیده سمک روز یم نورا سبې وسیده سمک روز یم نورا نن راته بیا ولاړ په غره سړی دی.